یته څوک بچای هر پښتون چې دامنی هغه د وطن غدار دی هر پښتون چې دامنی چې د کابل زمواري به د اسلام آباد هغه غدار دی د وطن زه نوم نه علم حضور ریس هوا به رم جګړه ساتي پټ وشه ما جګړه ساتي مو وایم د مسلم لیگ ډیر اهم سړی دی ډیر اهم سړی ما ته دی یورپین مخکې وویل ولمر خدای دې وبخشي صدر ایساک ته ورلو صدر ایساک پرزیدنتو صدر د بجټ اجلاس ولموږ ورو ده وویل چې ته د کابل افغانستان لپاره بجټ کې څو پیسې شته دا خبره رویداد خان کړې ده په ټلویزیون باندې دا خبره رویداد خان په ټلویزیون کړې ولموږ د اریان شو چې یاره صدر صاحب افغانستان او بجټ و د ایساک خان د خدای وبخي مرد غریب مرو شیطان به زار دي څه به نه وایو کنه ولدرته وی ولدول نننه پاس بک افغانستان د پاکستان پنځه مسوبه بللی شي چې دا یې پروچی د اسلام آباد دا فکری دا وطن به ټول ورخلي دا وطن به دومره خطرناکې لمبې به بلې شي چې په دې کې به اسلام آباد هم وسېځي لاهور به هم وسېځي ټول وطن به دې اخته شي دا جرګه به خامخا په خپل قرارداد کې دا خبره کوي چې افغانستان یو آزاد خود مختار سټیټ دی دا به خامخا کوي او په دې کې به مداخله هیڅوک نه کوي هر فضل الرحمن صاحب یاره زه یوازې به ګران شي خان لالا او اسفندیار خان نو جګړه صاحب بوزم دا زما ذمهواري شوه ته به دا ذمهواري کوې چې د طالبانو نه به د آی اس آی لکۍ پرې کوې ته به دا ذمهواري کوې ته به د آی اس آی لکۍ آی اس آی رهبري منې او د مجددي صاحب رهبري نه منې د ام آی د برګیډیران رهبري منې د سیاف صاحب دا نه منې د مجددي دا نه منې د رباني صاحب دا نه منې چې د بل پر کته سپوري د آی اس آی هلته د مداخلت هیڅ پښتون روادار نه دی آی اس آی به مهرباني کوي د پاکستان سیاست خو برباد کړه اوس دې وطن ته جګړې راوړي یوه خبره بله زه کومه وبه یې که مجبور یم که څه مغالب دلته ناست دی خفه به شي دلته یو سړی ناست دی تپوس ځینې وکړي د ده د خاندان یو دوه درې په وارو وارو کم از کم لس کسان خلک مړه کړه په منځنۍ پښتونخوا کې په وزیرستان کې د پښتانه په وطن کې عزیزانو د پښتانه په وطن کې مرګ پر دوی خبرې دي بس یا به خدای نه خواسته چا د چا نازولي وژلي ورور پلار پلانا پلانا دی به مري یا به څوک خدای نه خواسته د چا په کور ننوتلی مرګ یې روا دی د پښتانه په وطن کې د مرګ بل تصور نشته دلته وزیر سړی ناست دی پلار یې ما پیژنده میرزا علی خان زلی خیل وبخښو زلی خیل هو میرزا علی خان دوار مرزا علم خان دوار پښتورګي پر دی اخستی دا به پاکستان کې چې خلک پښتورګي خرڅي دوار ګردی چې توي پښتورګي دوار پښتورګي په پیسو لګولې دغه بوډا تر دې نه مخکې د ځوان زوی بیا دی بیا وسره وراره بیا بل وراره بیا تربور کم از کم شپاره کسه خلک مړه کړل قاتل نه دی معلوم یو نیم سل کسه پښتانه په دې کې فرید الله سینیټر په دې کې شاه عالم وزیر په دې کې فاروق وزیر په دې کې هغه بیرته نوم څه و دا دوتاڼۍ جی دوتاڼۍ او مړه یې کړه سرونه یې پرې کړي دا پښتانه وطن کې نشته دا میلمانه څوک دي امن نشي راتلی اسفندیار صاحب زموږ په منځنۍ پښتونخوا کې امن نشي راتلی چې میلما د میلما پر ځای نه یې ناست میلما راغلی دی ټوپک ورڅخه دی اپریدي الالۍ شینوارې الالۍ دا میلما به سړی د د مالکه سره په اور ومنډي هر څوک شو دا د کلي خوا راغلی سرونه یې پرې کوي سرونه یې پرې کوي پردي خلک راغلي دي میلما خو معافي غواړم یعنې خلک بده خبره ده یاره که اوس د خان لالا په کور بن لادن ننوځي او زما په کور ملا عمر را ننوځي یعنی ډېره به ګرانه شي لیکن یوه خبره به زه خامخا ورته کوم چې یاره راخو لوی خدای دې غر کړه شور وور یې خلک در پسې دي لیکن مهرباني کوه ټوپک دې کښېږده او چې دی زما په کور کې ناست د بل په کور ډزې کوي دا زموږ وطن اور اخلي خدای ته وګوره یاره داسې نشي کېدای باچا وړکې جګړه یوه خبره بله لنډومه ختمومې پر کعبه شریفه حمله وشوه ستاسو یاد دي کعبه شریفه خو د ټولو مقدس ځای دی
کعبه شریف خلقو حج کاوه تیاری رالی بمونه اخلاص که پا حرم که الته ده اسلام ده فلسفیه تا ایت سپجا میجای مچر وجل حرام ده لیکن تیاری رالی پاکستانی پوجانو حمله وکړه شاید دغه القاعده بو یا بل څوک سمې په دغه کې دونه جوړ کړل بې حسابه په هغه کال به سره د کلي اجان هم تللي خبره دا ده څوک لیونی نه دي موږ به و جهان ته دا ګارنټي ورکوو موږ معنا ټول پښتون وطن چې وروره زما مدرسه کې به د جنګ تصور نه وي زما مدرسه کې به جنګي خلک نه ننوځي که نه ننوتل چې خلک پر کعبه حمله کوي بیا د چرسدې د اسفندیار جومات چندان جومات نه دی خامخا خلک خامخا بیا حمله پر کوي چې پر کعبه شریفه خلک حمله کوي ګولډن ټیمپل د سیکانو ډېر لوی دغه دی د سیکانو نعوذ بالله داسې ده لکه کعبه شریفه په ګولډن ټیمپل کې دغه مورچه ونیوله بنډرانواله حمله وشوه په سلګونو دی غریب مړ شو په سلګونو سیکان مړه شول په سلګونو انډین فوجونه مړه شوه د هغې د ردعمل په توګ باندې بندراګاندي غریب مړه شوه او دغه مړ شو راجي مړ شو خبره دا ده چې موږ پښتونخوا وطن دې قرارداد کې په کار ده چې دا خبره موږ واچوو چې د منځنۍ پښتونخوا د دریا خان خبره وکړه دریا خان دا خبره په اشاره وکړه که سبا دا خلک دغه ته راشي خیبر ایجنسي ته نو شینوار یا فردی چې بیا واکه کې اختیار د بل چای بیا خو د خیبر هم غرق که وطن دیم غرق که افغانستان دیم غرق وروره که څوک منځنۍ پښتونخوا قبایلي علاقه ارامیي رحیم الله اوسرزی به خفه شي نه دي خفه کیږي د هغې نه دي پاکستاني پوجونه او میلمانه دواړه ووځي دواړه دې ووځي پاکستاني پوجونه او میلمانه دواړه وزیر مسعود شینوار یا فردی به سره کښېني چې کومه ګارنټي امریکا او جهان غواړي وربی خبره دا ده پاکستان به دا خبره اوس کوي ټوني بلې راسې نه دی راغلی زه نه یم خبر او دا زه واده کوم قسم ګران کار دی ما دې خدای خوار کړي ومورئ فضل الرحمان صاحب ما دې خدای غر کړي ما دې خدای خوار کړي که زه د امریکې دپاره ستا پر سپیم ډز وکړم د امریکې دپاره او که دې د بل په دغه باندې زما وطن خرابه او تا هم ولکه پرېږدم خبره دا ونه کوي تا څه کوي دا زه په قسم ویم په قرآن درته ویم ستا پر سپي ولکه د امریکې دپاره تاسو پای نه امریکن زما پلار دی نه امریکن زما نیکه دی نه د باچا خان کورنۍ نه نور پښتانه دا زموږ شریک وطن دی لر وبر افغان علامه اقبال وایي آسیا یک پیکر آب و گل است ملت افغان در آن دل است از کشادی او کشادی ایشیا از فسادی او فسادی ایشیا وروره د پښتانه د افغان خپل تاریخي رول چې پرنګي په زور اخستی وو هغه به افغان ته ورکول غواړي بیا دې خلک د مشر د ټولې علاقې دا من ذمواري وه موږ به رول لرو موږ به د وطن اختیار لرو اسفندیار څه وکړي اسفندیار څه وکړي دلته بله خبره یوه خبره وکړه په اشاره به یې وکړم ماته چې تللی ولګوره چې بدې خبرې ونه کړې فضل الرحمان راته وکړه ولګوره چې ما دې وکړه ومه ډېر بدې غزونه دې کړي دي چې څوک ماشوم چڼی مړی کېنه وو چې در ویرسئ نو په اشاره به وکم اخبارو ولا خبر دي دا ته خبره وکړه چې اسفندیار ته خبره وکړه مشته کوله ټول ته کوله چې ګوا هوجره او جمعات دا چې کښې جمعات خو ما سم بار کړی دی او تا جمعات پرې ایښی دی تا هوجره داسې واغسې په فضل الرحمان صاحب په اشارو درته ویم حجرې او جمعاتونه جمعات زموږ د ضمیر مرکز دی حجره زموږ افتخارات دي خو خپل لشکر به د جنرال ضمیر او جنرال افتخار نه راګرځئ نه شو وکړو نه شو وکړو جومات زموږ د ضمیر آواز دی هغه که د چرسدې جومات وي که د ملکنډ وي که د درګۍ وي که د لوندخوړ وي که د هر ځای زموږ د ضمیر آواز دی حجرې زموږ افتخارات دي خو افتخارات او ضمیرون ایسای دوه جرنیلانو یو جرنل ضمیر نومېده یو جرنل افتخار د دې نه خلک راوګرځوه بیا به کار برابر شي د خپل افتخارات به ټینګ کړو د خپل د دې جرنل ضمیر او د دې جرنل افتخار نه خلک راوګرځوه خیر خیرت به شي بالکل کې به ګټه لږ شه وروره بس ما دا خبرې وې ډېرې نورې نه کوم خلک غوسې کوي بس خدای دې خیر پیش کړي
He must